حامدا و مصلیا و مسلما اما بعد. عزتمندو دوستانو ورونو، څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې ورځ تر ورځه نوې نوې بېحایي او نوې حرام کاروبار راوځي چې هغه په مختلفو صورتونو کې مخې ته راځي. دغه حرام کاروبار یو قسم هغه لکی ډرا چې نن سبا عام دی او دا تحصیلي علی علاقې او د ضلع بډګرام علاقې دینه مخکې دا محفوظې وي، لیکن رو رو سو دا کاروبار هغه دې علاقو ته هم ورسېده. جامعة العلوم الاسلامیه علامه یوسف بنوری ټاون یو فتوا ده چې شرعاً دا شی ناروا دی او ناجیز دی. زه هغه فتوا ستاسو مخکې وړاندې کوم، عبارت به ویم، تاسو غور سره به اورئ او بیا فیصله ستاسو خپل لاس کې ده. ډېر مسافرونه دي داسې دي چې هغه بار ملکونو کې یو ځای کې بل ځای کې او بیا به یو ناجیز شي باندې پیسې خپلې ورکړي، انعام یو سړي ته میلاو شي او پیسې د ټولو نورو ضایع شي. پکار دا وه چې دا دومره پیسې چېرته جومات کې خپل خرچ کړی وی نو هغه خو چېرته بې ځایه نه ځي، یو دیني ځای باندې یو غریب مسکین له ورکړی وی نو دا به آخرت کې دله پکار شوی وي. علماو کار دی د عوامو پوه کول او عوامو ته مسله ښودل، نوره بله عمل هغو کوي یا نه کوي. نو دا فتوا ده چې چا تپوس کړ دی د جامعة العلوم الاسلامیه علامه محمد یوسف بنوری ټاون رحمه بنوری ټاون فتوا ده. سوال دا دی چې تپوس کوي یو سائل کہ سٹی میں یعنی شہر میں جگہ جگہ لکی ڈرا کے بکس رکھے گئے ہیں جن میں لوگ 20 یا 50 روپے کا ٹوکن ڈالتے ہیں، پھر ایک تاریخ کو قرآن اندازی ہوتی ہے جس میں واشنگ مشین کار وغیرہ نکلتے ہیں. اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ کیا از رو شریعت یہ جائز ہے یا نہیں؟ اس کا جواب وہ عنایت فرمائیں. مولانا صاحب لکھی، مفتی صاحب لکھی کہ صورت مسئولہ میں ذکر کردہ صورت شرعاً درست نہیں. اس میں مختلف لوگ انعامات کے حصول کے لیے رقم جمع کرتے ہیں. کسی کو اپنی جمع شدہ رقم سے زیادہ انعام ملتا ہے اور کسی کی جمع شدہ رقم ضائع ہو جاتی ہے. اس لیے اس طرح کا معاملہ شرعاً قمار یعنی جوا کہلاتا ہے جو شرعاً ناجائز ہے. لہٰذا کسی اسکیم یا کسی لکی ڈرا میں حصہ لینے سے اجتناب کریں. قرآن پاک میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون. تو قرآن کریم کی اس کے اوپر سری آیات ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ قوا یعنی جوا وہ حرام ہے. نو عزتمندو دا فتوا ستاسو د مخې ده. بیا هم که یو سړی تاسو په دې معاملې باندې هغه اوچتۍ او شوق ورکوي چې یاره دې کې حصه واخله، دا انعام به دا شرعاً ناجیز دی او ټولو